کابل آمدم که این مادر را من یک از برادرهای نالایق شما هستم. بالا فرس بالا الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت د بغلان ولایت د پلخمري ښار ده. لله الحمد والمنه د ډیرو سختو معرکو په برکت سره د الله تعالی په کامل نصرت سره دا ښار په بشپړه توګه فتح شو او دا ښار د اسلامي امارت د مجاهدینو تر کنټرول لاندې بیګا راغی او دغه د نن سهار مدلته بن محمدی بیرغ په دې ځای کې رپان که فلله الحمد والمنه.